زما استا دلته مینی امکان وری جوړ شو زو زما کا پات شو مستانه اسمان وری جوړ شو دلته ټوپک ته دلته مرګ دی دا غیرت ولاړ دی زما او استا دلته مینی امکان وری جوړ شو هو د دروغ یو کتاب مطالعه نومو پکې جواب نه و چې یار پاکستان وری جوړ شو وی ته یو قسم خورا چې نه بدلیږم دا به یم بیا به کاپر یم آشنا که د بل چا به یم او ښکلی دا واده پوره ده که نه بله وکم ځکه یو شل ځله پیدا شم نو ستا به یم او په یو سړی باندې مې قرض دی او دومره دی چې که یې لسمه حصه راکړه نو باچا به یم او څومره چې ستا کوسی ته درغلم یقین دې وشه که مدرسې ته دومره لاړم نو مولا به یم